خدایا چې دل لري دروځي نه وې هل تکي ملنګ وې خدلي نه وې هل تکي ملنګ وې خدلي نه وې خدایا چې دل لري دروځي نه وې هل تکي ملنګ وې خدلي نه وې هل تکي ملنګ وې خدلي نه وې یو ځلې کدراله حرم تزو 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 بیا بمې د یک چان ګلین وې هل تکي ملنګ وې خدلین وې هل تکي ملنګ وې خدلین وې خدایا چې دل لري دروځین وې هل تکي ملنګ وې خدلین وې هل تکي ملنګ وې خدلین وې بی وزرو کلا الوتے شما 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 مخ کی کدا دمر پاسلی نو وے هل تکي ملنګ وے خدلي نو وے هل تکي ملنګ وے خدلي نو وے خدایا چې دل لري دروځي نو وے هل تکي ملنګ وے خدلي نو وے هل تکي ملنګ وې خدلين وې چاچی دل دل ساهرم نبي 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 چاچ دل دل ساهرم نبی بیا وای چې دل تر شپین وې هل تکي ملنګ وې خدلین وې هل تکي ملنګ وې خدلین وې خدایا چې دل لري دروځین وې هل تکي ملنګ وې خدلين وې هل تکي ملنګ وې خدلين وې زاو بدل آدم نور کیم زاو بدل آدم نور کیم زاو بدل آدم نور کیم زعبد اللہ دامن غور کیم ہم بگنانگار کئی را دین وے حل تکی ملنگ وے خدلین وے حل تکی ملنگ وے خدلین وے خدایا چې دل لري دروځین وې هل تکي ملنګ وې خدلین وې هل تکي ملنګ وې خدلین وې هل تکي ملنګ وې خدلین دې خلی او رنگین نات پرمایش کړه دے حضرت مولانا مفتی سید حقانی صاحب حضرت مولانا سویل حقانی صاحب په आवाज د ډیر ګران او محترم رور حافظ اسد الله صالح